په یوټیوب باندې به هیکینګ څنګه کوو تاسو په دې ویډیو باندې کتلی شئ په دې باندې 11 میلیون ویوز دي په دې باندې هیکینګ شوی څنګه هیکینګ پې شوی د یوټیوب ته دوکه ورکړې څنګه دوکه ورکړې زه تاسو ته ښایم د دې چینل ته زه ننوځم چې ده څنګه دوکه کړې ګوره تاسو وګورئ د ده 16,000 ویوز دي او ده پې 11 میلیون ویوز اخیستي دي څنګه یې اخیستي دي دا طریقه زه تاسو ته درښایم چې څنګه به موږ په خپله ویډیو باندې 11 میلیون ویوز اخلو صحیح شو که نه د ده دې ته وګورئ تاسو صحیح شو که نه د ټول 2616 سبسکرایبر دي صحیح شو که نه دلته به زه خپل چینل ته راشم خو دا چل به تاسو په نوي چینل باندې کوئ زه ایډیټ چینل وام دلته به زه خپل چینل نوم بدلوم صحیح شو که نه د چینل نوم درته زه درښایم چې څنګه نوم به تاسو ولږدئ نو بیا به تاسو چینل باندې دا چل کېږي صحیح شو که نه نو زه دا د دې ځای نه کټ کوم ځم راځم دغه ته تاسو که چېرته چیټ جی پي ټي نه وي نو تاسو به چیټ جی پي ټي د پلی سټور نه په ایزي طریقې سره ډاونلوډ کړئ زه چیټ جی پي ټي ته دلته لیکم چې زه د ولاګ دپاره د یو چینل نوم ږدل غواړم په اردو کې ورته لیکم نو تاسو یې ورته پښتو کې هم لیکلی شئ نو ته ماله بهترین نومونه راکړه صحیح شو که نه دلته به ماته ډېر مزیدار نومونه دغه کې راکړي زه ورته دلته لیکم خوبصورت نام دو نو دا به ماته ګوره اوس په مزیدار طریقې باندې د ویلاګ د چینل دپاره نومونه راکړي دا دې ګوره میکي ویلاګز میکي ډیزایر چې تاسو کوم یو خوښ زه د لومړی نمبر ته دغه کوم بس سمپل دغه دی میکي ویلاګ صحیح شو که نه دا د دې ځای نه زه کاپي کوم او پاقه دغه کې پیسټ کوم صحیح شو که نه دلته رالم د هنس بوای مې ته ختم کړو دغه میکي ویلاګ پکې زه دغه کوم سلیکټ مې کړو صحیح شو که نه دلته به اوس موږ لږ چینجز کوو څه شی به لیکو زه ورته دلته لیکم چې په دې منځ کې به تاسو سپیس ورکوئ دې له صحیح شو که نه په خپل دغه کې پنج دې کې به م سپیس ورکوئ میلیون ویوز دا به زما د ویډیو څه دا ښایي صحیح شو که نه دلته به په منځ کې بیس دغه ورکوئ ډاټ ورکوئ صحیح شو که نه ما ډاټ ورکړو دې ځای کې به تاسو ولیکئ 10 هاورز اګو صحیح شو که نه منځ کې به دې له سپیس ورکوئ هاورز اګو سپیس ما ورکو دلته به ولیکئ اګو نو ستاسو د ویډیو څه به دا راځي ګوره دا بس صحیح شو دې ځای پسې بس دا بس زه سیو کړم صحیح شو دا دې زما په دغه باندې راغلی دلته اوس هینډل نیم هم وله زه چینج کوم هینډل نیم به م دغه وله ورکړم میکي ویلاګز ساري په دغه کې دغه وشوی میکي ویلاګز او 1 2 3 به پسې ورکړم چې زما د چینل نوم واخلي صحیح شو که نه زما چینل نوم یې واخیستو صحیح شو دا به په سیو باندې زه کلیک کړم صحیح شو که نه تاسو چې په سیو باندې کلیک وکړئ دلته تاسو په ډسکرپشن کې هم خپل هر څه ورکولی شئ خپل تصویر به دلته دغه کوي تصویر به په ودروئ ما ودرو اوس یې په دې بینر باندې ودروم نو تاسو هم په بینر باندې ودروئ زه په بینر باندې ایمیج سلیکټ کوم دلته ما سلیکټ کړو صحیح شو که نه دلته اوس زه ویډیو اپلوډ کوم صحیح شو که نه کریټ باندې کلیک کوم چې زه ویډیو کریټ کړم چې تاسو ته زه وښایم چې څنګه به زما د ویډیو څه 5 میلیون ویوز راځي زما دا ویلاګ ساس کړی نو دلته ورته زه لیکم دې ویلاګ ته چې مای دغه دی تاسو به دلته خپل دغه زما چینل نوی دی نو دا تمنیل به پې سیټ کړئ ما په تمنیل سیټ کړو دلته ورته زه لیکم چې مای فرسټ ویلاګ صحیح شو که نه ویلاګ او په دې ځای کې به سلیش ورکړم سلیش مې چې ورکړو دلته ورته زه لیکم طارق پټان صحیح شو که نه طارق پټان بس سمپل دغه علما ورکو ټایټل نو بعد او وی صحیح شو کنه ډسکرپشن هم دلته وته زه سمپل لیکم چې مای فرست ویلاګ بس صحیح شو ویلاګز او طارق پټان سلیش طارق پټان بس صحیح شو دا علما ورکو او اوس به لوکیشن دلته ورکو پاکستان زه تاسو ته ښایم چې څنګه به دغه پیډ پروموشن دا به نه وکړو صحیح شو او ای آی دا زوم کوم نو ستاسو خپله خوښه ده دلته د ټیګز وکړم زه لیکم چې مای فرسټ ویلاګز دا به سیم زه راولم صحیح شو که نه او بس په دې دغه باندې به کلیک وکړم صحیح شو اوس ویډیو اپلوډ کوم تاسو ته ښکاري ګوره زما ویډیو په 88 سیکنډو کې 84 سیکنډو کې به زما ویډیو دغه شول اپلوډ شو تاسو وګورئ میکي ویلاګز دا زما ویډیو اپلوډ کړه که دا ویډیو مو خوښ شوي ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ وسلام